بسم الله الرحمن الرحیم. هر شی چې له کوچنیو ذراتو څخه جوړ وي د مادې په نوم یادېږي. په بل عبارت هر شی چې کتله ولري او د فضا یوه برخه ونیسي او یا د پنځه ګونو حواسو په واسطه حس شي ماده بلل کېږي. د مادې بیلګې: اوبه، میز، څوکۍ، کتاب، خواړه، هغه هوا چې تاسې تنفس کوئ، دا ټول ماده بلل کېږي. ماده د اتومونو او مالیکولونو په نوم له کوچنیو ذراتو څخه جوړه شوې ده. د اجسام مشابهت او توپیر د همدې جوړېدونکو ذراتو پورې اړه لري. بیلګې په توګه ښیښه‌يي ګیلاسونه، ښیښه‌يي بوتل او کړکۍ ښیښې او داسې نور د شکل له مخې توپیر لري او د جنس له مخې یو شان دي او له یو شان مادې څخه جوړ دي. کتله د یو جسم ټولې ذرې چې همغه جسم یې جوړ کړی وي د همغه جسم د کتلې په نامه یادېږي. د ځمکې جاذبه قوه پر کتلې تاثیر نه لري. وزن د ځمکې جاذبې قوې تاثیر د یو جسم پر کتلې باندې وزن بلل کېږي. حجم عبارت دی له هغه ځای یا فضا څخه چې یو جسم یې نیسي. اتوم د مادې بنسټیز واحد دی. اتوم د اټوموس کلمې څخه چې د نه ویشېدونکي په معنا ده اخیستل شوی، ځکه یو وخت داسې فکر کېده چې اتومونه تر ټولو کوچنۍ ذرې دي او نور د ویش وړ نه دي، خو اوس موږ پوهیږو چې د اتوم له نورو کوچنیو برخو څخه جوړه ده. اتوم د یو عنصر کوچنۍ ذره ده چې د همغه عنصر ځانګړتیا لري او د چارج له مخې خنثی وي. هغه مواد چې د یو شان اتومونو څخه جوړ شوي د عنصرونو په نامه یادېږي، لکه د مسو، کاربن او اکسیجن او داسې نور عنصرونه. د عنصرونو په کیمیاوي جدول کې د 113 عنصرونه شتون لري. مالیکول د دوه یا څو مختلفو عنصرونو د اتومونو له یوځای کېدو څخه جوړ شوي دي. د چارج له پلوه مالیکولونه هم خنثی وي. بیلګې په توګه د کاربن ډای اکساید ګاز مالیکولونه. مرکب د دوه عنصرونو د کیمیاوي تعامل په نتیجه کې لاسته راځي. تعامل کوونکي مواد خپل خواص له لاسه ورکوي. د ټولو مرکبونو کوچني جوړونکي ذرې مالیکولونه دي. اتوم او مالیکول ډېر کوچني ذرې دي. د دې پوهېدلو لپاره چې اتوم او مالیکول څومره کوچني دي لاندې بیلګې وګورئ. د پنسل یو ټکی د سپین کاغذ پر مخ د زرګونو میلیاردونو د کاربن له اتومونو څخه جوړ شوی دی. که یو څاڅکی د اوبو د نړۍ پر انسانانو په مساویانه توګه وویشل شي، هر چاته به زر میلیارده مالیکوله ورسیږي. د مادې حالتونه: په عمومي ډول ماده په دریو حالتونو موندل کېږي: جامد، مایع او ګاز. د مادې ډلبندي: ماده په دوو برخو ویشل کېږي: مخلوط او خالص مواد. خالص مواد هم په خپل وار سره په دوو برخو ویشل کېږي: عنصر او مرکب. همدارنګه مخلوط هم متجانس او غیر متجانس مخلوطونه باندې ویشل کېږي. هر یو به په راتلونکي درسو کې په تفصیل سره ولولو.